آیا پوهېږئ چې د لوط علیه السلام قوم ولې هلاک شو؟ په هغه کې هغه کومې غټې تېروتنې وي یا هغه کوم بد اعمال و چې الله تعالی یې قوم هلاک کړ. د لوط علیه السلام د قوم څلور غټې نښې دا ولې چې د هغوی په ځوانانو کې مروجې وې، هغه د باچا بازۍ ولې. بعضې پښتانه اوس په افغانستان کې هغه نښې او هغه کارونه اوس ټول ډېر په اسانۍ سره کېږي. لومړنۍ نښه یې دا وله چې هغوی به شپېلک واهه، یعنې د بد کار په رابللو لپاره به یې د نورو هلکانو لپاره شپېلک واهه. دوهم به هم په لارو او کوڅو کې بې له کوم عذر څخه درېدل. د دې څخه رسول الله صلی الله علیه وسلم کلکه منع کړې چې مه درېږئ. یو صحابي پوښتنه وکړله که چېرته زموږ ضرورت وي هلته بیا څه وکړو؟ ویل د ضرورت په اساس که درېږئ نو د لارې حق به ادا کوئ. د لارې حق څنګه ادا کېږي؟ چې کله څوک هم تېرېږي یا تاسو درېږئ نو نظرونه مو ښکته وساتئ او خلکو ته مزاحمت مه کوئ. درېیم هم د هغوی به په خلاصې تڼۍ ګرځېدل چې د سینو ویښته به یې د هغې څخه معلومېدل او دوی به ځانونه نورو ته ښودل، چې اوس په دا ځوانانو کې بدبختاً دا ډېر رواج ده، هم شپېلک وهل، هم په لارو کوڅو کې درېدل او هم ارتې تڼۍ ګرځېدل یا هم شکېدلې ګرېوانونه ګرځېدل. څلورم هم دا و چې دوی به خپل پتلونونه یا هم پرتوګونه ډېر ښکته تړل. دا د دوی د بد کار لپاره یوه غټه نښه وله. یعنې هغه څوک به چې پرتوګونه به یې لاندې تړلي ول، دا په دې معنا چې هغه بدکاره ده او بد کار ته خلک رابلي. او دا د لویدیځوالو یوه غټه نښه ده چې هغوی د هغوی انګریزبازان دغه څخه استفاده کوي او دغه د دوی یو نښه او یو شفر ده. نو ځوانانو ډېر متوجه اوسئ. دغه څلور اعمال د لوط علیه السلام د قوم د هلاکت او د بربادۍ